بسم الله الرحمن الرحيم او ټول ملمنوتا افغان صاحب ته جابر صاحب ته او سلمان ساغر زم د سوشل میډیا ډېر ښه ملګری اگر چې مارا کوتا زما پاتې راو به هر حال ملګری زم ډېر خدمت کی ډېر روح نه کرانځه د نظر دچا پستر کو کرانځه د نظر او دچا پستر کو خسان یم دچا پستر کو کرانځه د نظر دچا پستر کو خسان یم دنه کې یو بدل پسل ورکاو دنه کې یو بدل پسل ورکاو د داس خپل می به زړ یم او زه نه خان فخر پدې کوم چې د پښتو د ادب شان یم ډیر خو من خان انا نه زنا او شوند په مار ما زه به دا غیا احساس تاسو شریک ما او دا نظم عنوان دی چې د کون دی اختر صدر ته پر ډالې وی شي ویلور راته وې چې اختر لمی جامې نشته دی لور راته وې چې اختر لمی جامې نشته دی او زکه په مخ د خوشاله می علامې نشته دی ما ورته ویلو چې تاسو باندې تو وایم ما ورته ویلو چې تاسو باندې نور سو وایم خو به وېګه مخ دومره می زمې نشته دی او د کون ډېری مجبورې وی تاسو سپاته ده د کون ډېری مجبورې وی تاسو سپاته ده او په کور کې بیا کټویله مال کده غرمې نشته دی او نګری د څنګه په لاسونو ځان لا پورې کړم نګری د څنګه په لاسونو ځان لا پورې کړم زماش دې ډېری لوپټه کې وخت می نشته دی او اختر خو هغه هیلو چې بلار باندې و اختر خو هغه هیلو چې بلار باندې و او زمون قسمت خو وس هغه ما هم نشته دی او ما په اختر کې هم د خان په کور کې کار کړل دی ظاهر سي جی شاد ما په اختر کې هم د خان په کور کې کار کړل دی او زمون د خوار قسمت خو دمې نشته دی او لوري ما ټول ژوند کو تون دنیا کې داسې تیر کړل لوی ما ټول ژوند کو تون دنیا کې داسې تیر کا ول لکه فلاس کې مې ته ګوتې چې غمې نشته ده او مقصد چې وي مؤمن خدای دې مهربان شي په مونږ باندې مؤمن خدای دې مهربان شي په مونږ باندې او دا چا خبره چې د خدای دې قانون ارمان ور و نه خدي کوار توایم غسکیږي جانان ور و نه خدي سارا کی گردم طول رستر کی مصری وخی شی سارا کی گردم طول رستر کی مصری وخی شی دور سروٹ کی شی داوود کی گریوان مور وان نخلی او پخلی بنو آیم دزڑو پخلی بنو آیم دزڑو زخم قلم بلی کی پخلی بنو آیم دزڑو زخم قلم بلی کی دزڑا انگار کو پخلی وزی زبان مور وان نخلی کور توایم غسکی کی جانان مور وان نخلی او چې اسویلی کله پخلی او زی لخته تا ګوره چې اسویلی کله پخلی او زی لخته تا ګوره خوري دی ور واخ په پر اسمان ور وا نخدي چې اسویلی کله پخلی او زی لخته تا ګوره خوري دی ور واخ په پر اسمان ور وا نخدي کو ورته وای مو سکی کی جانان ور وا نخدي او لکت پترش کې نه آشنا تا مخامخ مګوره لکت پترس کے نہ اشنا تا مخامخ مگورا دیار خیستا مخ کدا کلی چشمان وور وا نخلی دیار پچم مز زنگل کے لئے استوک نخلا دیار پچم مز زنگل کے لئے استوک نخلا اشنا بدن نہ پکے ناسوی مکان وور وا نخلی پورتوائیم غسکی کی جانان وور وا نخلی او کو در رکیب د دغه لمس نه خبر شو عاشق کو در رکیب د دغه لمس نه خبر شو عاشق ناس په جنگل کې بی ګنا عاشقان ور و نه خلی کو ور توای په سکی کې جانان ور و نه خلی او په باغیچه را لم خسرو ګل تا ګورم بنا په باغیچه را لم خسرو ګل تا ګورم بنا پتش کتو په باغیچه کې ګلان ور و نه خلی کو ور توای په سکی کې جانان ور و نه خلی او زه درې بار پتم مناسم چې پیغام بشوي زه درې بار پتم مناسم چې پیغام بشوي خالی کټکول واپس راځي جابر خان ور و نه خلی یار وای وای ما چې را ما چې ما مجازی می نکول دیر کلونا بس
رام جازی مینا کول ډیر کلون آواز زکه زمانه مخ په شاش جانان غلو کولو ډیر چا پیدا کړم هغه مالک می خیال کې نو چا پیدا کړم هغه مالک می خیال کې نو زکه می تن او وجود خلک زبان غلو کولو او زه د قیامت پر روز به څنګه ورته ګورم بره زه د قیامت پر روز به څنګه ورته ګورم بره ما ته غلطو ارادو کې خپل ځان غلو کوټو ټول عبادت یې په یوه سجله لمبه شو په اور ټول عبادت یې په یوه سجله لمبه شو په اور په زړه صادق نه و آخر کې شیطان غلو کوټو زه د دنیا په مشغلا وم زړه مشغول و زما زد دنیا پا مشغلاوم زلو مشغول و زما ما پا دوکو چلو نناغ دکان غلو خوتو او پاک تی پیدا شو مخیرن کن د دنیا دی عمر پاک تی پیدا شو مخیرن کن د دنیا دی عمر پا نصیب لک می دا دی عمر کاروان غلو خوتو او پا غریبانو که غرور و تکبر نوی تل په غریبانو کې غرور او تکبر نوی تل راشي دولت سره غرور پکې خان غلو خوتو او چې تا په فخر کو اغه د وزیر شو ترینا چې تا په فخر کو اغه د وزیر شو ترینا به له زدي دنیا کې نن مسلمان غلو خوتو او چې پپردي چې پپردي دولت ځان لږه مکان جوړو چې په پردي دولت ځان لږه مکان جوړو اوس شرمنده پکې اوسي کې مکان غلو کوته او چې د دروغو په لوزونو د دوکو مودا چې د دروغو په لوزونو د دوکو مودا را تخکاری کې د دروغو میدان غلو کوته او د لوګو روزو ملمنن د کلی خلک لوټ کړو د لوګو روزو ملمنن د کلی خلک لوټ کړو په هوسه نخلي دولتونه مهمان غلو کوته او چې حقيقي مینا دینه و په خیالونو کې ستا چې حقيقي مینا دینه و په خیالونو کې ستا په مجازي مینا کې نن جابر خان غلو کوي